نیروهای ناتو ادعا دارند که در اثر عملیات‌های هوایی و زمینی در ولسوالی وامای نورستان 12 طالب مسلح را کشته و 11 تن دیگر را دستگیر کردند. اما جمال الدین بدر والی نورستان میگوید عملیات هوایی و زمینی ناتو بر پسته‌های امنیتی افغان صورت گرفته که در نتیجه آن 4 پلیس کشته و 2 تن زخمی شدند. نیروهای ائتلاف 12 تن دیگر را با خود بردند. در این حال نمایندگان مردم نورستان در ولسی جرگه با تایید گفته‌های والی می‌افزایند در این رویدادها 8 پلیس کشته، 8 تن زخمی و 6 تن دیگر دستگیر شدند. د نورستان ولایت د برګي مټال پولیس والی کې یو ځل بیا د حکومت او وسلوالو طالبانو ترمنځ جګړه پیل شوې ده، چې د حکومتي چارواکو په وینا ولسوالۍ د څلورو خواوو محاصره ده. د نورستان والی جمال الدین بدر ویل چې د تیرو درې ورځو راهیسې یو ځل بیا په برګي مټال ولسوالۍ کې د حکومتي ځواکونو او وسلوالو طالبانو ترمنځ جګړه پیل شوې ده. دی وایي د برګي مټال پولیس والی کې دا وخت د 400 څخه تر 500 وسلوال طالبان د حکومتي ځواکونو په مقابل کې جګړه کوي، چې په دې کې افغان، عرب، پاکستاني او یو شمېر نورو هیوادونو ادبا شامل. نوموړی وایي تر دې دمه یې دوه حکومتي عسکر په جګړه کې مړه او دوه تنه ټپیان شوي دي، خو وایي ویل د وسلوالو طالبانو د مرګ ژوبلې د شمېرې په اړه دقیق معلومات نه لري. والي وایي چې د دغه ولسوالۍ زیات شمېر کورنۍ له سیمې څخه نورو ځایونو ته په کډه اخیستو مجبوره شوي دي، او د دولت او نورو خیریه ټولنې غوښتنه کړې ده چې باید د دغه سیمې میشتو خلکو ته د بشري مرستې ورسوي. هغه وایي له کابله یې د پوځ او وسلې غوښتنه دوه دولسه څنګه ځان سره وړي چا وړي دی حساب وړي دی.